باچا صاحب سره نه سو دغه په یو بل باندې په چې پلاره چې روان وي باچا مخ نه راغې پلاره چې روان وي باچا مخ نه راغې او په دواړه مخ باندې چې پول کوي باچا مخ نه راغې چېرته ته نو بې نظره ګرځېدلې یا باچا چېرته ته نو بې نظره ګرځېدلې یا باچا او کسکر السلام علیکم جی زمانہ والا زم ساسرو ساس من کرے ایسا ہو پے دوت کی کس کا بعد من سے چکم من وال اولاد ری من گڑے من دے شکریہ دا کوما او غزل با تمن نکم چے سلیم اور دے دی جی فرمائش تے چے از مکہ شو چے تے اسمان کے پر ہرا یا مکہ شو چے تے اسمان کے پر ہرا او پلوان پ من مول شو پ جانا ظالم اور خود را باندې بل نو کو د سپلو په ګلونه کې د سن هم ظالم زله د هوګېدا کنا ظالم زله د هوګېدا کنا او د امام علم د زله فکر نه